د غریبۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا د غریبۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا د زندګۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا کوګه ته ګمر مد چا سفر واده مړه کوګه ته ګمر مد چا سفر واده مړه تد ډوډۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا تپخار کی اوسی زخه دستا مزیدی تپخار کی اوسی زخه دستا مزیدی د بابا بای تپوس می مکو بس غلی رانه کینا تک سپینو م تک تور شو مداوینا تک سپینو م تک تور شو مداوینا د ځوانۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا هغه د خان د کور نوکر چې و یارا هغه د خان د کور نوکر چې و یارا د هغې ګاونډۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا دا چې زه لیونۍ کیږم د غمه یې مړ کیږم سمره دا چې زه لیونۍ کیږم د غمه یې مړ کیږم سمره د دې شاعرۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا سره بنګړي او سره جوړه اختل لغواړي سره بنګړي او سره جوړه اختل لغواړي د مزدورۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا د غریبۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا د زندګۍ تپوس می مکو بس غلی رانه کینا